ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبركاته په تیر درس کې مونږ تاسو په مايكروسافټ اکسل کې په انزل ټاب کې په پايوټ ټیبل ریکمنډډ پايوټ ټیبلز او ټیبل باندې خبرې کړې وې په پايوټ ټیبل کې مونږ سره یو دوه کمانډه پاتې و چې یو یې پنومد فرام اکسترنل ډیټا سورس یادي کې بل پنومد فرام ډیټا مټلې دي اول راز په فرام اکسترنل ډیټا سورس باندې خبرې کوو غوري مخک چې مونږه پايوټ ټیبل جوړولہ د اکسل پروګرام د خپل ډیټا سخم جوړولہ لکه دا یو ټیبل مونږ سره موجود پروتو د دې سخم مونږه پايوټ ټیبل جوړولہ اوس کچی رښتا ډیټا د اکسل نه بهر ته کومبل پروګرام کې پرتوی لکه مایکروسافټ اکسس ایان دارنګبل پروګرام وس او تاسو غواړئ اغه ډیټا اکسل پروګرام ته انتقال کړئ او اغه ته the pivot table format worker the analyze kawalo ba khatir bandi bi adadi de, de paramung de, de command sa khay istifada kaw from external data source nozarazam de shit kita ghazi ki ay zi wal zikar z ki sta khokh click kaw ma aghana rus tarazam pivot table ta aw from external data source pa click kaw ma the tool no makh ki bawl ta su da mushakhas kaji da data ta su new sheet ki gwaṛai matlab da command data ta su import kawai دبل پروگرام څخه اکسل پروگرام ته دا egzisting sheet کې غواړی یا بل sheet کې غواړی زرتهم چیرې نیو sheet کې غواړم چېلک صحیح واضح معلوم شي شی. نیو sheet کې دا غواړم ښه بالکل صحیح دا ښه چوز کنيکشن د کوم پروگرام داتاسو انتقالوي د دا دې زنه به تاسو غوغه د پروگرام انتخاب کوي نو زه چوز کنيکشن دراغلم تا د تاسو غوري بازي کنيکشن مخ کې د مخ کې نه جوړ شي ګور کنيکشنز کنيکشن فایلز ان دیس کمپیوټر دا د uh, فایل نه چګوري دامداره کمپیوټر سره خزمون کوساس د کمپیوټر سره د اکسل پروګرام ته امپورټ شيوي د کنیکشن مخ کې د مخه جوړ شوی خو زه دي شانو چې ورته چینه نه نه دا زمو په کار نه دا په کار نه دا په کار زه براوز فور مود باندې کلیک کوم زه مخ په طبیعت باندې یو فایل انتخابوم هغه دلته اکسپورت امپورټ کوم صحیح شو ساجل سا کوم براوز فور مور باندې کلیک کوم نو ماته و چې څنګه پروګرام یا د ډیټا په کمزکی پرته چې ته غواړې هغه امپورټ کې چیشته excel program da so ta masara mai document ke mai document ke taso gre masar so da ni database joode shibi da access program yow covid 19 for year 2019 de obal department panawo database table employees panawo bani zortam da covid 19 panawo yow file chrai de ke masara yow data da ghwaadam 166 lokama excel program ta intiqal kama ya da employees panawo ban masara yow table de یو ډیټابیس ته په دې ک manner ډیټا د اغه زغواړم سټلوکم اکسل پروگرام ته ایمپورټ کوم تاسو په ماغه بنکلګو کې اغه نروس ته اوپن کلیک کیج کلم اوپن کلیک زیم انتخاب کړئ او وروس دغه نه اوکی کلیک وکړئ چکه ل موخه کلیک کو په اغه ډیټابیس کې چې مونږ سره سمره ټیبل ووسی او سمره معلومات ووسی اغه دلته راځي ګوري ک چیر یو ټیبل مستقیم مغه ډیټا موږ تر وړګور دی د ډاکسس کم ډیټابیس یو پونم د ایمپلایس اچما انتخاب کو هغه کې یو ټیبل موجود او مستقیم هغه ټیبل ډیټا ټول تر اوسه لا کچې رسټیبل ووسی هتا ته ټاپشن درکې چې پدې کې دغه چا کل تاسو اوپن باندې کلګو کوي نو تاسو وې چې دو درې ټیبل د کم ټیبل ډیټا تاسو واړې پخ غوښته کار کوم نو اوس شنه یو ټیبل ماتا هغه ډیټا ټول دل تر اوسه لا اوس ماتا وې دغه ټیبل چې تا ایمپورت کوو هغه کې دغه د کالمونه د اډرس په نامه، کانټاټ په نامه، ایمپلای آیډي، ایمپلای نیم دغه سه کالمونه آلته موږ سره موجود دي. نو زه غواړم چې ماته بدې کې یو ایمپلای آیډي اغه کالم راوړا، صحیح شوه؟ بل ایمپلای نیم کالم راوړا، بل پوسټ ماته راوړا. او دغه په تعقیب زه غواړم چې ار سلری هم مهم ار سلری هم ماته راوړي. نو تاسو ګوره مخکې د سوه چې خپل اکسل پروګرام کې به موږ سره ډیټا وا اغه ته به موږ मतलब د پایورټ ډیټا فارمټ ورکول هغه به منتقله ول تر سو هغه ډیټا مون انالایز کو اوس څلونکو مونږ د بل پروګرام د اکسس پروګرام نه مونږه هغه ډیټا چک پکم ټیبل کې پرتو هغه امپورټ کوي اکسل پروګرام ته او هغه انالایز کړ نو 스마트 وګوري تاسو را انجینری یو نفر د ځای هغه چمل دی صحیح وا او سیلری سومره ده سیلری 0 روپے بل تا سره ہیڈ اف اي تي ہیڈ چې مطلب دوه نفر دي په دویم شماره باندې وبخه په دویم شماره باندې تا سره اي تي هيډ د ماشوودی 200 روپے په دریم شماره باندې تا سره اي تي افیسر د نوم دی وحید او د ماشوور روپے 0 روپے ټوټل سلري چې تاسو ورکوي څومره ده ټوټل سلري ټوټل سلري څومره ده سیلری زروپی یعنی مانتلی کچی من خپل سیلری ایکسپینس کاؤنٹ کو د ګراند ټوټل سو کې سیلری زروپیږي ګور دلته ام سم سم سیلری ما توېسه د ام سم اف ائیډي سم اف ائیډي مونږ تزررت نه دی چې مونږ تده اغه وباسي مخکې زم کنفیوز کړم نو دا ضرورت نشي دا کاؤنٹ کې مته سر چل کوم دا سم اف ائیډي کالم به ختمو ما دلته سو ګور سم اف ائیډي کالم ګور په د ویلیوز کې دا به د دې لنر کې برابره واچو نو وسه شګوري ما سره انجنیر یو نفر دی اجمل میږي دغه 200 روپے دی هی آی ټی ہیډ ماسر بالکل یو نفر دی یعنی آی ټی ہیډ چې ماسر محمد اسلام سیفزاده دی دغه 200 روپے ماشتای آی ټی افیسر ماسر چې دی وحید دی دغه 100 ډالر ماشتای ټوټل زمونګه مانتلی سیلری ایکسپنس 200 کی سیلور 200 دی هدف مې پدې کو چې دا کمون موږ سره د پاره استعمالو په پاوټ ټیبل کې فروم ایکسټرنل ډیټا سورس دا دې دو پاره استعمالو کچیر تاسو نور پروګرامونو کې د ډیټا په ټی او وخت غواړې اکسل پروګرام ته انتقال کې په کم شکل باندې په شکل د پایوټ یا پایوټ ټیبل په شکل باندې پوهش په خبر باندې دا غو پټاقيب بل کمانډ چې ما سر دی فرام ډیټا ماډل دی دا کمانډ هم د دې سره یو ځای کار کوي فرام اکسترنل ډیټا سورس سره نو د دې په اړه چې چل کوم زه دا شیټ به delete کوم دا شیټ چې د رائټ کلیک مې وو کده مې delete کوم ختم مې کړ صحیح شو بیرته د اول شیټ راغلمم بیا رازم سره چل کوم بیا فروم اکسترنل ډیټا سورس باندې کلیک کوم په دې خاطر دا کمانډ د دې کمانډ سره یو ځای کار کوي زبیا هم سره چل کوم یو دوټیبل دی اغه زغواړه مچې اکسل پروګرام ته ایمپورت کوم نو د نو مخې چې دا ز ایمپورت کوم د اکسترنل ډیټا سورس کمانډ په واسطه باندې تاسو په دې د دې کمانډ په مطلب مفهم باندې پوه شئ فروم ډیټا ماډل سره کار کوي فروم ډیټا ماډل کمانډ باندې د پاره استعمالو کچې دی تاسو سره ډیټا په مختلفو ټیبلو کې اوسي او تاسو غواړئ د مختلفو ټیبلونو ډیټا یو ځای کې کمباین کړئ نو به موږ فرام ډیټا ماډل کمانډ څخه استفاده کوو لکه څنګه ګورځ راځم فرام اکسل ډیټا سورس باندې کلیک وکړو زوړتم چېرې ز نوو شیت کې غواړم نوو شیت کې صحیح شو خپل دا ډیټا چې دی امپورټ کوم choose connection ته وراشه دیتا ستاس پکم ذکر دا زلبیا مستقیم سے چل کوم براوز فور مور باندې کلک کوم کنا زمون گا ٹیبل چې مخکې مونږ استعمال کړی یغدل د شتري زوتم شنه براوز فور مور باندې من کلګو کو ضرورت ما سره په ڈاکومنٹ کې او ډیټا بیس ته پونم دو کوو 19 فور ایئر uh, 2019 دا ما سې و ٹیبل دی زغواړم چې دغه ټیبل څخه زما ډیټا ته اکسل پروګرام ته انتقال کوم د کې دوه ټیبل لري رمز هغه دوه ټیبل زغواړم شي اکسل پروګرام ته ایمپورټ کوم اوپن باندې مې کلیک وکړ اوپن باندې کلیک وکړ تاسو کلیک وکړ د کې دوه ټیبل وي اوس ماته دا میسج راځي چې ابل ځل کستا سو په یاد مونږ سره یو ټیبل مسج رانه کوي مستقیم ډیټا مونږ تراغله مونږ تراغله مطلب د ټیبل کې تاسو دغه کالمونه دي د کم کالم ډیټا غواړ تاسو څه ډیسپلے کوم نو زه په تم شاول ماته د کوو 19 چې دی د 2000 نس کال د مشريخ زون اغه کوم ټیبل چي دغه ډيټا زغوانم دلته راوړم چي ترن ميكسل پروگرام ته نيو شيت کې اوكي باندې مکلیږو کو اوس دینو م خچتا سو اوكي باندې کلیک کو دلته تاسو ګورئ مونږ سره آپشن دی پنوم د ارت ډیسټ ډیټا ټو د ډیټا ماډل کچیرتا زغواړی اغه آپشن چي پنوم د ډیټا ماډل اغه فالشن تاسو په دې باندې کلیک کوئ نو لکه څنګه چې ماته ستو مخکیم ویلو کنه ډیټا ماډل موږ سره د لپاره استعمالو کچې ری تاسو غواړی چې ملټيپل ٹیبلز کمباین کئ او دغه ډیټا انالایز کئ نو بیا موږ غواړو د لپاره ډیټا ماډل استعمالو نو زر اعظم پدې آپشن باندې کلیک کوم او دلته ورته نیو ورشیټ خلم یا ان ایکزیټن ورشیټ کې کلیک نه کوم مطلب زغواړم چې دغه کم ډیټا د کم ٹیبل چې ما انتخاب کړې په نیو شیټ کې یېغه اکسل پروګرام ته ایمپورت کوم دا غنورسته اوکې باندې کلیک کوم نو کله چې تاسو پکې باندې کله کوم ريستاس واغټيبل ډیټا بدلته انتقال شي مکمل کالمونه چې شي چې پګیو اوس کم کالم کالم تاسو غواړي په هیڅ د پایوټې باندې تاسو ولته خو ضرورت هم چې د پرووینس نیم او پنوم اوبل کالم چې په پنوم دو پيپل افیکټډ بای کوويد 19 دا غواړم صحیح دا نو تاسو دا چینج کولم چې دا پرووینس نیم د غواړم کالم شکل ته انتقال کوم بل شکل راوړم تاسو پوښتنه په خبر باندې پام دې شکل زس چل کومه دل ترازم دیلان دل تکلیف کوم بیا انسرټ ترازم بیا پایټ ټیبل باندې کلیک کوم بیا فرام اکسترنل ډیټا سورس باندې کلیک کوم بل ټیبل چې په دغه ډیټابیس کې پروت هغه لا پاتې دا غوړم بیا زم چوز کنیکشن ته چوز کنیکشن ته چلاړم دغه نرسته بیا رازم براوز فور مور ته بیا رازم ماي ډاکومېنټ ته دغه ډیټابیس انتخابم اوپن باندې کلیک کوم دازل ډابل ټیبل باندې کلیک کوم کویټ uh, 19 فور ایئر 2019 شمال زوم مشرق زون کوم واهمسته مشرقي زون اوکی باندې مکلګو دا زل بیسل کوم او تم egzist ان ورشی داخله تاسو پوه شئ دغه ورشه موجوده ورش کی غوړم دا کم کمستری شوتم دغلطه او بیا په دې آپشن باندې کلیک کوم اوکی باندې مکلګو کو بیا رازمو تم چې د پرووینس نیم ماته او خپل د شکل پيپل افیکټډ بای کووډ 19 دارته اوخه خو دا زل کوم دغه د پرووینس نیم نه دی دا ورته ماته په کالم باندې اوخه په دې شکل دا ورته انتخابوم تاسو په خبر باندې او ڈبل ای دا دا دي دا مشکل نه لري او دا که? که دا چینج کوی有问题 نشته تاسو خپل خوخه په کم شکل غواړي په دي شکل غواړي په بل شکل غواړي چې سره 15 خوخی نو پر صورت باندې اوس کچې تاسو غواړي دا ډیټا تاسو کمباین کړئ چې شو کوي کمباین کوي یو ځای کوي دا ډیټا صیدہ نو تدریج د پاره مونږه د دې کمانډ څخه استفاده کوو فرام ډیټا ماډل اوس تاسو ګورئ دا فالل شو که فالل نه شو بالکل فالل شو چې کله تاسو پرې باندې کلیک کوئ نو ماته وایي چې تاسو چې غواړئ دا سوتېبل ش کمباین کړئ صحیح شو تر څو تاسو هغه نه لایس کی پ نیو ورک شیت کې غواړئ دا تاسو کمباین کړئ کبه هم دې ورک شیت کې غواړئ زه تم چې نو نیو ورک شیت کې اوکی باندې مکلي کوئ نو ورک شیت آغه دواړه ټیبل د تل ماته ډیټا راوستي تاسو ګوري ډیټا راوستل څنګه دروستي بالکل د غډوالو ټیبل ډیټا راوستل مثلا زه ته شيرا ماتا پروينس نیم چدي په شکل درا راوړا سیدا یا په شکل کالم راوړا مشکل نشته بل چې غواړم د کی مثلا زه غواړم د کی پیپل افیکټډ بای کوو 19 د انتخاب کوم ان تاسو هره کوم انالایز دلته اوس کول شي متوجيستي یني زما په عموم کې مطلب داو چې دغه دا ډیټا ماډل کمانډ موږ سره د پر استعمال دا د پر استعمالو کچیر تاسو واړی دوه مختلفه یا دوه څخه زیات مختلف ټیبل دا کمباین کوي دغه ډیټا نن لاي اس کی نو دا کمانډ مونږ د دې لپاره استعمالو که شي دي چې موږ سره دوه ډیټا نه وادي ټیبلو کې دوه ټیبلو کې فقط یو ولایت نومو په عمري شکل دغه مقدار چې څومره کسان په دې ولایت کې په دې مرز باندې تختې شي وي دي نو زه سشل کوم دا شټونه به تر ډیلیټ کوم دا مم ډیلیټ کو دابل شیت من ډیلیټ کوي تر سو اعظم غبروبار اکسل پروګرام کې کم شي دغه په تعقیب بل کمانډ چې موږ سره دی په نوم دو بلبخش مون سره پوند د الستریشن یا دی یو پدې کاولین کمان مون سره پکچر د منګو تاسو سپورټ پروگرام کې ویلې کچیر تاسو غواړی خپل اکسل شیټ ته کوم پکچر انسرټ کئ کچیر د پکچرز تاسو په کمپیوټر کې وسی کچیر غواړی مطلب بلټن تصویره سٹاک ایمیجز چې د کمرشل اکټیویټیز لپاره مطلب خلک استعمالړي سای شوه تجارت کاروند لپاره بیلډن تصویران دي او کچیر غواړه انلاین کمپیوټر تاسو خپل سرچ کې مشکل نشته ضرورت هم چیرې داس پیسی یو تصویر ورم داس ډوایس نه نو تاسو بخ خپل هغه تصویر انتخاب کې په چا تاسو کمږي کوي مثال په توګه زدا ګورم چې داس تصویر دی دا تصویر دی کداي کبلی کبلی فرق نه کې هر یو تصویر چې تاسو انسرټ بن کلیکونه هغه تصویر تاسو ته اکسل پروگرام د چیشي انسرټ شیا امپورټ شیدو مډیلیټ کو بیا یو شیته متوجي اوسې چې کل تاسو ته تا پکچر انسرټ کوي دلته د دې سره یو بل ټاپ نن د پکچر فارمټ راځي دي چې تاسو کولای شئ دا پکچر مکمل مطلب ډیزاین چدي کستمايز کوي اوس نو مثال په توګه بنډه فريم د کوم څه غواړي دا سه فريم کې دا غواړي دا سه فريم کې غواړي دا سه فريم کې ګوري په دې شکل نور مثلا کلر کې چینجز راوسته غواړي دا بلټن کلر دی کستمايز وی کلر د فارمټ کې غواړي ګوري ځېفکی مختلف رنگونه دي په دې شکل باندې غواړي چې مطلب کلیکشن کې راوړي لايت شیل زړه زړه فشیرنګ تیز زیات شي او دا منګ رپورٹ پروگرام کې ویلي دي نو دونه سخت مې دي چې زو سویم ته مطلب دات بای ټول تشریحي براایټنس کموي زیاته وي تیزواله سافنیس زیاته وي کموي ګوري تاسو ته تا. مطلب بعضو ان کې به خې سافټ شي فیصدي لیکلله 0% مثلا 25% پرسن, 50% پرسن او پام دي شکل نو نو د دې کې تاسو کولای شئ چې مطلب هغه پکچر به اسا کې کستومایز کړي نو دا غو پتا کې بل کمانډ چې مونږ سره دی دا په تقابل کمانډ چې موږ سره دی پنوندو سٹاک ايمیجز دی سٹاک ايمیجز مطلب تیار بلټن ايمیجز دی د کمرشل اکټیټیز لپاره نو تاسو کولای شئ هغه اکسل پروگرام کې ځان سرڅ کې انسرټ کړئ نو دلته بلک زر صبر کوئ البته د دې لپاره تاسو ته انټرنیټ ضرورت شته چې تاسو په کمپیوټر کې انټرنیټ ولري نو دلته تاسو ګورئ موږ سره د انجوایمنټ په نوم یو بخش دی بل د ارت په نوم وبښی نه کم تصویران چې د انجوایمنټ مربوط کیږي کم چې د ارت مربوط کیږي کم چې د ډیزاین مربوط کیږي کم چې د فوډ یا انیمل مربوط کیږي دا کټګوري شوي دی کم کټګوري تصویر تاسو ته تا پکار یو کچيري استاسو غد خوخه تصویر دلتني تاسو سره چم کوله شي دي زی کی پوشه په خبر باندې اوس مثلا ضرورت مچماتا د انفورمیشن ټکنالوژي تصویران پکار دي انفورمیشن ټکنالوژي هغه نور ستاسو چې کله انټر کلګو کې دلته متخې نو انفورمیشن ټکنالوژي کې دلته دوی سره فقحت یو تصویر پروت دی سیدا یا هم داسې نور مثلا سټیکر تاسو ته تا پکار دي یا کارټون پیپل تاسو ته تا پکار دي تاسو ګرډي خسته خسته بخشون دي دلته موږ سره نو ز social کوم راځمه ام د ايمیج سترازم ايمیجس کې مثلا انیمال انتخاب اوما او انیملز که مثلا یو خاصه تصویر خپل مزه د مثال په تور باندې ته خو د کې انیملز نشته خو خیر ما دغه تصویر انتخاب کو اغه نوست انزرټ باندې مکلی کو ځکه بیا هم تکرار کوم تاسو دا خبره تکراروم چې دا د انټرنیټ ته ضرورت لري کچېری سمره تاسو انټرنیټ ضعیف وي نو دا تصویر با نا وخت یعنی وخت زیات نشي تر څو تاسو کمپیوټر ته انزرټ شي سومچ تاسو انټرنیټ تيز او سین دا به زرټ تاسو کمپیوټر ته انزرټ کیږي نو تاسو کو ته چې منګ دا سٹاک امیجز نه څنګه مطلب امیج ډاونلود کو او کانلاین کوم پکچر خپل پخوا خه بن ته مطلب سرچ کول غواړې ال تهو کټګری و مختلف کټګریانو ما کټګری کی تاسو ته مطلب تصویر منتخبوله وینځل کوله دلته انلاین تاسو پکچر سرچ کوله شی البته منګ سره پنوم د بن ویب سټ دغه برنامه یا دغه بخش دغه په اساس بن پاور شوری نو زه څه چل کومه عمدا د بینګ ویب سایت کې دا سرچ کوم په نوم د چی شي ورته د انفورمیشن ټکنالوژي مربوطه څومره تصویران چې ما سره دی أغراوړې انټر یا انټر پلیګو کوي یا سرچ باندې کوي کوم تاسو ته د انفورمیشن ټکنالوژي مربوطه تصویران سرچ کی یاسو د قتاس انتظار کوي دا څو ګوري ټول د انفورمیشن ټکنالوژي مربوطه تصویران دي मतलब چکم تصویر ستاسو خوخې غته سوي انسرټ کوله شي اوس د مثال په تور باندې ما چرې دا تصویر واغس دا خو تصویر دی اغه نو ستاسو انسرټ باندې کلیک وکړئ دا تصویر ستاسو کمپیوټر ته انسرټ شي البته دا ډاونلوډ کیږي د انټرنیټ څخه نو بیا هم وایم چې انټرنیټ ثته یې زربه ډاونلوډ شي ستاسو کمپیوټر ته کې انټرنیټ سلوي نو لګوه خپني سي نو دا د تاسو ګوري چی دا تصویر مون څه وسو انسرټ شو نو که ما ستاسو تصویر چې تاسو ته پکاري په خا کواليتي کې تاسو کوله شي د امدی بخش څخه څه کې تاسو دا زان تکسل پروگرام ته انسرټ کړئ راوړی پم دې شکل باندې بل کمانډ مون سره پنوم د شیپس دی شیپس بلټن شیپس دي کوم شیپس تاسو ته په کاري مثلا زر اعظم دی خو ته یو بل شیټ اخلم دي ځکه مختلف شيپونه لوگو جوړوي یا یو ډیزاین جوړوي یا کوم بل شی تاسو ته په کاري تاسو دي ځکه مختلف قسمه شيپونه راوستي چې واخه کستومایز کول شي کلر یو د چینج کوي صحیح شو کم کلر کې دا تاسو واړی فل کې کوم څه رنگ واړی مطلب تاسو واړم اؤټلاین کې کوم څه رنگ تاسو واړی بلک اؤټلاین لائن اندازه ویټ زیاتول واړم مطلب ګور د دوه ویټ نو اوس د دوه کلر چینج کول واړم ته د لائن کلر دغه شکل باندی دا اوس ګرداسو چینج کیږي نو شیفت نو افیکټس ورکوي په کې مثلا دا شیدو سورې دی ولري په دې شکل دی پښ خبر باندی یا په دې شکل مطلب مختلف قسمه سټایل نه دی تاسو کولای شیغل ته انسرټ کوو یوز کیږي پکسل پروگرام کې نوځورود نشته دې بنزياد بحثو کو مطلب دا وخاره خبره دا د تاسو مخکیم لستوي دغه په تعقیب ایکنست کوم ایکن تاسو په کاري دا هم انلاین تکول شي مطلب انسرټ کی خپل اکسل ورک شیت دا لکه دا واه سٹاک امیج پرمنس کې فرق نه دی خودل ت صرف یو کټګوري جدا د اایکن په نام راوسته اما غ سٹاک امیجز دي خو البته مستقیم امیج سره تلل توس اایکن تا تروري کما اایکن تا په کاري مطلب غوړې چې د ګراف په شکل باندې خپل سلسی پرچیسټ پر کما اایکن مطلب انسرټ کوځای کن د ګراف په شکل ځکول شي منسرټ کوم چې مطلب زما د سلسیا د فروشاتو ګراف په دقیق شکل باندې دی اول کډیر کمو بیا لګزر خښو بیا غن روسه بيخي خښو تاسو پوښښ به خبر باندې ان دا مختلف زینو کې تاسو استعماله ولشي دغنلاندی 3D ماډلز دي 3D تصویران تاسو ته پکاری نو کچیرې ته غواړی سٹاک 3D ماډل تيار تاسو سره جوړ شي وو شي اغه غوړی مطلب انلاین انسرټ کې کمپیوټر ته پدې باندې کلګو کا نو لږ صبر او توکې تاسو دل تکول شي خپل د تابي 3D ماډلز پکچر تاسو سرچ کی او دز کی کټګوري مشته د مون سره لکه مخ کی چې مون سره سٹاک ایمیجزو زه تم چیرماته انیمل والا په کار دي صحیح و انیمل کټګوري کې زه غواړم یو 3D ماډل پکچر ډاونلوډ کوم خپل کمپیوټر ته مثلا ما دا واغستم د خو انیمل کین راځي مطلب دا خو ا مطلب جنرال په انسانو هیوان دوړ کې د شډا مې واغښتو او انسرټ مې کلک نو دا لګزر وخت نیس تاسو په انتظار کوي ورته پوښ په خبرباندی د 3 دي پکچرز نه دي دا چون سایز زیاتی نو لګزر وخت غواړي دې لپاره بلکې انتظار کوي تاسو نو زم ما په خیال باندې لکه وښني سینو د مسالینو بتيل شو د زکینسل کما بلکې چیرې 3D ماډل تصویران تاسو په کمپیوټر کې ما مخکې اورن ډاونلوډ کړو نو هغه تاسو په دې اپشن د طریق نو کول شي اكسل ورک شیت ته او بیا من خپل دا کوم وربک شته چې جوړ کړی ته انزرټ کوي نو صلاح نو د دې ډایس باندې مخکلي کوه چې ما سره یو دن تیار موجود شته دی په پکچر کې او فکر کوم پکچر تر اعظم فائدہ کوم اغه دی او کوم فائدہ نکوه خېر دادې تیار شته دی نو د په وخت مزه به انزرټ کوم دنداس هم یو 3D تک تصویر دی پښ په خبربند 3D نو مطلب دا دی چې اوس خدامه از پکچر سیو کړي خدای 3D تصویر تاسو کولای شئ دو تصویر مخ ش برخه خو لاند خو مختلف ابعاد دیو تصویر غرهغه 3D ماډل پکچر ولکې نو پمړي شکل دا په تاقب بل کمانډ مون سره چدی په نوم د سکرین شارت کې غواړي خپل دی صفه دیو بخش یو تصویر واخلی نو سکرین شاټ ته برשי سکرین کلپینګ باندې با وکړګي چې کلیک وکمخه د کمزې تصویر اخلم مثلا ز د دغه قسمت تصویر اخلم دغه برخي وو تصویر اخلم چې کل زده تاسو انتخاب کوي کلیک وکي نو هغه اټومټک اکسل پروګرام ته تا تاسو راشي خو بز کسان وایي چې استاد مونږ د دغه مينوغان تصویر اخلو د مينوغان تصویر اخستل پر کلچ تاسو د کمانډ باندې کلیک کوي نو اٹومیٹیکلی دا ورڈ فور ایکسل پروگرام چې د ایک مينیمایز کیږي تاسو باجل زر تراشي دیس د بزره راشي او بیرته به ماکسیمایز کی مثلا پدې ما کلیکو کده مينیمایزوبته کلیکو کی چې ماکسیمایز شي چې ماکسیمایز شو اغه نوسته کومه ساحه چې تاسو خوخی ماغه صحه به انتخاب کوي او اغه نوسته به کلیکو کوي نو هغه صحیح تصویر به کرپټ شي او تاسو شیټ به انسر چی نو پدې شکل تاسو کولای شئ د ا دچی شي د سکرین شات د کمند څخه استفادہ وکي بل مونږ سره smart art smart art مونږ بیا هم زتکرار ووډ پروگرام کې هم پدې مونږ خبره کړو او د دې ځکه مختلف قسمه آرډ مونږ مثلا تغواړې د یو پروسیجر یان تشریح کې څې څه سائکل بشځاخلمه یتغواړې خپل د اداري مطلب تشکیل تشریح کی تشکیل جوړ کې ګوره هیرارکی بښته بنشي یع د یو دو شانو پمنځ یاده سو شانو پمنځ کې ریلیشن شپ غواړ تشریحې داغه د لپاره دغه قسم سمارټ ارتري تاسو کولای شي هغه په شکل د ګراف جوړ کئ او پرنټ کې په اداره کې استعمال کئ مثلا سر اعظم څخه کومه زاه هرارکی بخش مو هغه سپدی بخش کوم چې چلوکو دغه جدول انتخاب کغن روشمه او کی کلیک کو صحیح شوه دلته مثلا مونږ سره چدي مثلا اي تي ډايریکټر د مونږ سره په زموږ په اداره کې دغه د لاس لاندې مونږ سره مثلا اي تي اډمين یو کارم بخش دی صحیح شوه او دغه لاندې مثلا مونږ سره چدي اي تي افیسر دی او دغه په تعقیب مونږ سره بل چدي اي تي اسستان د مثلا صحیحوه او دغه په تعقیب بل مون سره چدی مثلا اي تي انټرن دی پکی نو پدیشکلتا سو کولی شخپل دی اداري يا د امريات يا د مدريات يا د ریاست تشکیل تاس جوړ کی يا قچیر تاس د انغه وړي غوړي چ مثلا د یو پروسی جریان تشریح کی نو زدل تر اعظم مثلا د سمارټ ارت کی دلته می سائیکل واه سائیکل کی مثلا چی شې واه دا ديزاين خوغه دغه نرسته مکوک مثلا زدل تر اعظم داس دو نه ځای مثالکو او دامي مارشکو मर्ज में कदलते मतू लिखे अकाउंटिंग अकाउंटिंग साइकिल को साइज में बोर्ड में, में, को, में, में, को, में को. उदलते मसलन स्टार्ट लिखम सही शुआ फर्स मसलन में क्लिक को सोर्स डॉक्यूमेंट्स में तो लिखो सही शुआ और पीली कमा स्टेप अगन लिखम छे जो दा में लिख मसलन جرنال مرټولیک جرنال د مون سره جرنال صحیح ده په همدې شکل مثلا لیکمه تھرد سٹیپ بیا مرټولیک چې تھرد سٹیپ کې مون سره مثلا چی دی لیجر دی فورث سٹیپ کې مثلا چی دی فورث سٹیپ کې مثلا مون سره ٹرائل بیلنس دی صحیح شو دا ده سپیلنګ شانه بسمګر ځخافت کمزکی شتبا کی او ففت سٹیپ چې دی مثلا د مثال په توګه مون سره چی دی هغه مون سره فائنانشل فائنن شیل سٹیټمنٹس دی موږ سره سٹیټمنٹس د امتوکو ولیکو نو دا تاسو غوري دا د اکاؤنٹینګ سائیکل هغه مطلب هغه پروسس هغه جریان متول تشریح کو دا تاسو په بل شکل میکل شي مطلب څنګه تاسو ضرورت دی ما د تشریح په خطر دا کارو کو نو دا وم سره چی شي د سمارټ ارت کار دا غنروستمو سره چاټون دي په چاټون وبنو ان شاء الله بل لیکچر کی خبرې کو نو دا زمونږ تاسو د نن ورځې です。